زمون د دین د اسلام د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زمانه نه راواله تر د اوسه پورې د دین سونه شعبې چې دي پاره کې اهم ترینا اعلی ترینا بهترینا شعبه د دین شعبو کې د علم شعبه راغلي ټول د دین شعبې دي که تصوف ته د دین شعبه ده که تبلیغ دی دا د دین شعبه ده که جهاد دی دا د دین شعبه ده که اسلامی سیاست دی دا د دین شعبه ده خدا ټول شعبې دا علم ته محتاج دي که چرته په دې ټول شعبو کې د علم راهنمایي وي نو ستا دا ټول شعبې به الله تعالی خیر او برکت ترسي او دا به د امت ته هدایت ذریعہ ګرځي آکو چرته په دې ټولو شعبو کې یا په بعضو شعبو کې د علم رهنمایي نه وي په دې کې هوا پرستی راشي په دې کې نفس پرستی راشي په دې کې طلب د جاه راشي په دې کې طلب د دنیا بالدین راشي یا په دې کې نه صرف مې راشي چې زبم بل بني نو تاسو ما نه خپکیږئ ما دغه ټولې شعبې چې دې کې للهیت نوي دې کې اخلاص نوي دا د انسان د خیر په ذریعه باندې د انسان د شر ذریعه کله نه کله وګرځيږي الله دې موږ دې نه په امان کې وساتي معزز مرګرو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم امت ته اولنی تعلیم په صورت ته علم کې ورکړی دی او د صحابه او د سلف په معاشره کې به هغه سړی د ټولو نه عزتمن ګڼل کېده چې کم به صاحب العلم او کم به صاحب القرآن د صحابه او د سلفو د تابعینو د تابعینو په زمانه کې ډیر دولت حاصلېدو ته چا ممانعت نشته د آیات ساته ګوره که دولت ته الله تعالی درکې شرط یې دا چې حلال وي دا د الله د نعمتونو نه نعمت راغلی خو ډیر دولت حاصلېدل دا د صحابه او د سلفو په زمانه کې سم محبوب کار یا ډیر دولت حاصلېدل یا ډیر مالدار سړی دا په معاشره کې اعلی سړی نه ګڼل کېده چې صرف مال وسره یو دیندار وي ګوري چې مال مسره وي دیندار وي شکر وباس ډیر د روب خاون ډیر د دبدبې خاون ډیر د حسن خاون ډیر د جمال خاون ډیر د نسب خاون ډیر د عقل خاون ډیر د پوی خاون یا ډیر د دنیاوی تجربه خاون چې تاسو وتا ملکان وای یا تاسو وتا نور اشیاء وای دا په شریعت کې چې دین وسره نوي یو نقطه لګاوم چې سنوي دین نوي دا محمود شي نه غاڼه لیکد صاحب القرآن دا عام الفاظ راغلی د صحابه په زمانه کې صاحب العلم صاحب القرآن د بدر او د احد غزاګانې کېږي د دوه متعلق خاص کر بیا د بدر غزا داسې غزا راغلی د بدر جهاد چې هغه کې خاص کر د احد غزا داسې غزا راغلی د احد جهاد چې هغه کې د بدر په نسبت سره مسلمانانو ته تکلیف ورسید شهادتونه پکې ډېر زیات واقع شو 70 71 72 او یا 2 او یا شهیدان مسلمانانو ورک د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مخ مبارک باندې ډایرک گزارونو شو د حضور صلی الله علیه وسلم جسد اطهر زخمی شو او د حضور صلی الله علیه وسلم دمه مقدس او مبارک وینه مبارک او مقدسه هغه په اخره کې زمکه ته ورسیدا د تکلیف او د مصیبت وخت راغلی لوی صحابه د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نسب خاوندان او د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم محبوب کسان دا په دې کې نه شهیدان شو حضرت حمزه صاحب پکې شهید شو غسیل الملائکه حضرت حنظله صاحب پکې شهید شو نو ډېر قوي صحابه چې هغه عاشقان او رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه په دې کې شهیدان شو عمومي طور سره په مدینه منوره کې دا یو کور نور راغلی چې یا هغه کې بعینه یا د هغه په رشتہ دارانو کې شهید نور راغلی زنانه په تکلیف کې وي
زنانو منډې راووالې میدان ته، ځکه احد لنډ راغلی و، د مدینې منورې سره احد لنډ راغلی و. ماشومانو ځان راورساو، زنانو ځان راورساو د امداد دپاره یا د غمګزارۍ دپاره. په آخره کې چې شهیدان راغونډ شو، نو چې شهیدان کله ډیر شو، نو بیا قبرونه چې ډیر شو، نو لږ تکلیف شي. د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم به کله ناکله 2 3 4 شهیدان په یو ځای باندې دفن کول، او د دفن په وخت کې به دا ځان سره یاد ساتئ کم طرف چې په قبر کې قبلې طرف ته دا معزز طرف راغلی، لکه څنګه چې په صف د صلات کې اولنی صف د صلات معزز دی، او په صف د نماز و جنازه کې اخرنی صف دا بهتر راغلی دی. په مانځه کې به ګورئ قاری صاحب مخکې صف ته زور کوي، شاته زور کوي، مخکې صف کې خیر و برکت دی. په اولنی مخکې صف کې الله تعالی خیر را نازلوي، بلکې حدیث ته ان الله و ملائکته یصلون علی صف الاول. الله ملائکی رحمت خیر و برکت دعاګانې د الله تر طرفه رحمت دا په صف اول باندې د الله د طرفه را نازلېږي. او په جنازه کې وګورئ، جنازه کې وګورئ شاته صف ته زور کې، مونږ جنازه کې چرته شاته صف ته زور نه کوو. د هغې خو یو وجه دا ده د عوامو نه ډېر تنګ راغلي. زما غوندې داسې مشر ملا چې چرته لاړ شي شاته جنازه کې ودرېږي، نو دا خلک یې وله ټیلې ورکوي، هلکه مخکې کا، هلکه مخکې کا، هلکه داسې نه که نه. او یا پکې نور داسې فیوزات هم غوندې وي، فیوزات خو پېژنئ که نه، ستاسو په علاقه کې فیوزات پکې وي په صف اول کې خو نه وي راغلی، نه وي فیوزات درامین نه تیارامه، نو څه فیوزات هم پکې وي. نو خامخا علما زور کوي چې دا صف اول ته لاړ شي. نه، په حدیثو کې او د فقه په نیز باندې صف آخر د صف اول نه بهتر راغلی. دا قاری صاحب شفاعت راغلی دی او شفارس راغلی دی. شفاعت او سفارس په څنګه کې داسې نیغ به ورځي، دفتر ته به نیغ ورځي، د ډي ایس پي دفتر ته چې شفارس له ورځي نو نیغ به ورځي. قاری صاحب وایه که نه، نه داسې سینه به وباسي، نه ور به شي جي سلام علیکم جی دا سړی مې راوستی دی، او د ده کارډ بند راغلی دی، او د ده نه ستا شناختي کارډ عملي اخیستی دی یا ډرایوینګ لیسنس یې بند راغلی دی، دا وله ورکړه. او که ته ورشې په دفتر کې ودرېږي او سلام وانه چې دا سترګې بټې بټې روباسي، او یې دله کارډ ورکړې که نه، دا څه چل دی چې تاسو دله کارډ نه ورکوئ؟ نو یو 2 3 بین ته به پرې کوناټو پورې د برکت دپاره ونښلي انشاءالله. نو ګوره هر شي کې به خپله موقع استعمالوي. هلکه خبره خو غلطه نه کومه که هر شي کې به څه کې خپله موقع استعمالوي. نو په وخت د دفن کې قبلې طرف ته دا معزز راغلی دی، دا راله منع کوږي، نو دا به ټول ختم کړو. په وخت د لحد کې قبلې طرف ته دا بهتر راغلی دی. نو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم به تپوس وکړو دې کې اهل علم څوک راغلی دی، دې کې صاحب القرآن څوک دی؟ نو چې کوم به اهل علم او کوم به صاحب القرآن هغه به د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم قبلې طرف ته کو. وایي د ده سورة بقره یاده ده. سورة بقره یادول د صحابه په زمانه کې د اعزاز شی راغلی و. د ده سورة عمران یاد دی، نو دا زموږ غوندې یاد نو راغلی ګورې چې بس صرف یاداشت راغلی. او روح المانی نقل کړي دي په اول د سورة بقره کې، قرطبي نقل کړي دي په اول د سورة بقره کې چې عمر صاحب یا عبدالله ابن عمر صاحب سورة بقره د الله نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه په 12 کاله کې یا په 8 کاله کې په تفسیر سره وویل. نو چې صرف بقره په تفسیر سره 10 کاله کې یا 12 کاله کې وی، نو دا صرف معانی از د کول نه وی. ګوري دا غي استنباطات، موږ په خپل اصطلاح کې څه استنباطات، دا غي ناسخ او منسوخ، دا اصطلاحات د صحابه په زمانه کې نو، خدا غي ناسخ او منسوخ، دا کوم جاری دی کوم نه جاری، دا کوم نه استنباط کیږي دا کوم نه استنباط نه کیږي. څونه علوم چې وو، او بیا علوم د زبان مبارکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې هغه منبع اعظم او سرچشمه د علوم راغلی و، دا ډېر اعلی علوم راغلی. دا علم د صحابه په زمانه کې زیات شو. څونه چې زمانه تیریږي علم زیاتیږي. یو خدا چې میراث ته خدای دې بیغ د انګریزانو باسي زموږ وطن ته چې راغی نو علم کم شو. ګورې دا یاد ساته، دا ډېر خراب خلک
د دوی د اسقا قدمونه چې چېرته تللي دي که نه تاسو مانه مه خفه کېږئ زه کله ناکله ازادې خبرې کوم سپین ږیرو د دې انګریزانو قدم چې چېرته تللی دی نو خلک یې شرمولی دي شرمولی دي ترخمه پورې قدم تللی دی د ترخمه پورې زمونږ تهذیب تمدن خبرې اترې په دې باندې د پیرنګیانو چاپ پروت راغلی دی دی او که نه دی وایه د ترخم نه چا خوا واوړي یاره دا څنګه خلک دي دا دونه غټې غټې پګې دوی والي دي غټې غټې پټکې والي وي د هر چا تقریبا ګیره راغلي وي او لغات عربی طرف ته مایل راغلي وي څه طرف ته عربی ترخم نه چې راوړي نه وي ټیلر دی او د ترخم نه چې اخوا وړي وي خیاط دی پې پوهېږئ که د ترخم نه چې دې خوا راوړي وي پین دی او د ترخم نه چې اخوا راوړي نه وي قلم دی دې نقطو ته سوچ کوئ ګورئ ستاسو په تهذیب باندې د انګریز د الفاظو غلبه راغلې ده د افغانیانو په تهذیب باندې د انګریز د الفاظو غلبه نه ده راغلې د افغانیانو په لهجه باندې د انګریز او د پیرنګي د تهذیب غلبه نه ده راغلې زمونږ یو ډېر لوی مشر و هغه به یو کله ناکله به ناشنا خبره وکړه دا ستاسو د های کلاس خلک نه دي های کلاس خلک پېژنئ های کلاس خلک دا ستاسو چې په دې غټو محکمو کې په دې غټو کرسو باندې نه ناست دي دا تاسو نه پیژنئ دا چې کله دې غټو محکمو ته ورشئ که نه دا ډایرکټر صاحب دی ډایرکټر صاحب په پوزه باندې مچم نه پرېږدي ګوره یاد ساته دا یې داسې دا د ماحول مصنوعیت کلي ته چې راشي بیا سم د سړي زوی وي خو چې کلي کې نی او دفتر ته ورسي نو بیا د دفتر د کرسۍ هغه غلبه پې نه راشي تاسو کې هم ډېر خلک داسې پاتې شوي کلي ته چې راشي او د هغه ناقې نه راوړی نو بیا هم دماغ سر ته راشي او چې کله سکرټریټ ته ورسي او په دفتر کې کښېنئ نو بیا چاته په کچه درخواست چا سره خبرې هم نه کوې ډي اس پي صاحب نه بیا دستخط کوې نو بیا به ته خبرې کوې داسې کېږي ګورې دا د تعلیم اثر راغلی دی دا د انګریز د اسقا ګنده تعلیم اثر راغلی دی یو ډېر ښه سړی و مولانا ګل بادشاه صاحب به ورته مونږ وي دا د جمعیت علما اسلام د صوبه سرحد په هغه وخت کې سرحد و دا د صوبه سرحد امیر و د دې مشرانو دا خبرې کله ناکله داسې چې ساده یي خو ډېرې پر حکمت راغلي وي وی باچا ګل صاحب به وي چې دعا کې چې الله تعالی انګریزانو ته خیر ورکړي یا الله انګریزانو ته خیر ورکړي نو تاسو سوچ وکړئ که نه مولیانو زه چې وایم یا الله پاکه امریکې ته خیر ورکړي نو یو ځل کومې وي نو زه ګزاره به وکړې دویم ځل کومې وي ګزاره به وکړې دریم ځل کومې وي نو دا امیان را پاسې او ما غوټ د دې لاسه نیسي او د دې جومات نه مې بار کوي لکه داسې دا که نه که زه ووایم چې یا الله هندوان خوشحاله کړي نو تاسو به یې مولا څه چل باندې شوی دی ډوډۍ به وخورې خیر دی ناوخته دی دماغ خورې کار کوي که او که کار نه کوي هندوانو ته څنګه دعاګانې کوي چې هندوان خوشحاله کړي نو دا به کله ناکله باچا ګل صاحب وي یا الله پاک انګریزانو ته خیر پېښ کړي دا شاګردان به ترې راچو شوي صاحب دا ته څه انګریزانو ته دعاګانې کوي د انګریزانو ته به یې زمونږ د سپین ږیرو پیرنګیان وي څه به یې ورته وي پیرنګیان وی ته ولې دې پیرنګیانو ته دعاګانې کوې وایي زه ځکه پیرنګیانو ته دعاګانې کوم چې شکر دی چې د پیرنګیانو غول نه دي خوړلی څه غول یې نه دي خوړلی وایي ولې که غول یې خوړلی نو څه چل به کېده وایي که پیرنګیانو غول خوړلي نو د پاکستان په هر دفتر کې به د ناشتې سره یو پلیټ د غول هم ګرځېده راګرځېده او وی به چې دې کې ویټامین بي ده او دې کې ویټامین سي ده او دا باباګانو خوړلي دي چې یو چمچه د برکت دپاره وخورو ځکه دا صاحبانو خوړلي دي نو شکر وباسئ چې انګریزانو غول نه دي خوړلي یعنې ټوله پاکستاني معاشره به بیا په دې کې مبتلا راغلې وه نور انګریز ګیره وخورېله خفه کېږئ مانه مه دا خوز ګیرې ډېرې شوې لکه سپین ګیرو تاسو وایئ که نه اوس لږه ګزاره شوه که ګزاره نه شوه اوس ګزاره شوه دا د دې مولیانو برکت دی ښه دا د دې تبلیغیانو برکت دی اوس ګزاره شوه زمونږ په علاقه کې خو چې کوم سپین ګیرې راغلي تاسو خفه کېږئ اما تاسو نه یادوم تاسو بزرګان یې خو زمونږ په علاقه کې چې کوم سپین ګیرې راغلي هغه به د ټول نه زیات توران راغلي
زمونږ د پښتنو د سپینګیرو کار سره راغلی مړزانه هر سپینګیري به داسې چل کوم مړز به زنګ او راځم زمونږ علاقه کې زه جرګې مرګې کوم د ټولو خلکو ته پته ده 3 ملکان مال راغله کېناستل یو اوس وفات شوي دی هغه یو په دې لاس باندې داسې څادر اچولی او لږ ساعت پس خبرې هم کولې او دې لاس ته به یې داسې چلو نو زما خیال راغی چې دې سړي اکسیډنټ کړی دی او دا لاس یې دړ کوي نو د دړ د وجې نه دې دا داسې چل کوي نو زه هم داسې غمجبه غوندې نو ما ورته وی ته راشه چې دا لاس دله دم کوم نو بل یو سپینګیري را مخکې شو وی پرېږده پیر صاحب یا مفتی صاحب لاس په له مه دمه وی ولې وی د ظالم زوی مدرسې ته مړز راوړی دی هغه داسې چلول دا تګم نه لګوم دا په ما تېر شوي زمونږ د دې سپینګیرو دا حال راغلی زمونږ د علاقې کوم واده راغلی سپینګیرو وایه که نه چې هغې کې به ډمه نه ګډېده وایه هلکه ډمې وې او که نه وې دا سپینګیري دا مخامخ ناست کوم ډمه کوم واده کې چې به ډمه ګډه شوه که نه زمونږ د علاقې خانانو ته الله په قهر شوی زمونږ علاقه کې ډمه راغلې وه او خانان په ضد شوي وي مونږ ولې په لوټونو باندې چای پخوو څه په لوټونو نو په 500 یا په لسګونانې ولې چای پخوله دا د کبر علامه ګڼل کېده هغه خلک نن الله تعالی تباه برباد کړه چا چې کبر کو الله تعالی تباه برباد کړه چا چې دین پورې استهزاګانې کولې الله تعالی تباه برباد کړه دا خو الحمدلله نن ماحول ښه شوی دی ګور یاد ساتئ ما ته یاد راغلی دی چې ګیره به چېرته چا پرېښوده خلکو ورته صوفي صاحب وی نن سبا ورته امیر صاحب وی په کراچۍ کې زنانو پرده نه شوه کولی په لاهور کې زنانو پرده نه شوه کولی د کراچۍ بولیان چې به کله بار ووتل نو خلکو به دې ګیرو پورې خندل وي داسې څیزونه راغلي دي د کراچۍ مولیان دي غټې غټې ګیرې پرېښودې دي دا د دې عالمانو خیر او برکت او محنت دی چې په هر کلي کې اوس الحمدلله ګیرو پټکي لکه د ګلاب ځلیږي الحمدلله بلکې نن سبا چې څوک د ګیرې خاوند دی هغه معزز دی الحمدلله د پټکي خاوند دی هغه معزز دی دا طریقه د صحابه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه په زمانه کې به صاحب علم معزز راغلی د سلف په زمانه کې به صاحب القرآن معزز راغلی او هغوی په دې باندې پیدل چې دا هغه کتاب دی چې دې کتاب زمونږ قوم لره زمونږ معاشرې لره زمونږ ولس لره عزت ورکړی دی او هغوی سم عاشقانو بیاده دي او دا پیغام الحمدلله هم رسو ګوري تاسو وینئ کله ناکله زمونږ علاقو کې کله ناکله د صحابو قبرونه وي زما د تحقیق مناسب سره خفه کېږی ما زمونږ په علاقو کې د انبیو قبرونه نشته د پیغمبرانو قبرونه نشته تاسو خو به دې خبر خو زه ټول عمر ګرځم د دې پروګرامونو د وجې نه اسم یو علاقه ورته ویل کېږي په دې باجوړ کې هغې کې ارنګ برنګ نوم کو چېرته تاسو اورېدلي یو چېرته مو اورېدلي ارنګ برنګ دا علاقه ده ښه ارنګ دا ځان له علاقه ده برنګ دا ځان له علاقه ده په ارنګ کې یو زیارت کې تیمرګرې ته لاره داسې و چې د هغې ته مونږ غازي صاحب ویو یا غازي بابا ورته وایي تفسیر قرطبي لیکلی دی چې دا لامک دی لامک ته حضرت نوح علیه السلام پلار دی د نوح علیه السلام خپل نوم عبدالغفار راغلی دی او د پلار نوم یې څه راغلی دی لامک اوس آیا دا یقیني لامک راغلی دی او لامک پیغمبر دی که نه دی راغلی دا معلومات تر اوسه حده پورې نه دي شوي خو د قلب چې متوجه کړي نو زمونږ په دې خوشه دیارو کې د انبیو انوار فی الحال نشته صحابه کې اختلاف دی دا ستاسو لنډ صحابه چې کوم موجود راغلي دي په دې کې اختلاف راغلی دی یو رایې دا ده چې نه دا هغه صحابه نه دي دا په خوزدار نکران او خوزدار بلوچستان دی هغه ځای کې دفن دي دا کوم نوم چې دوی علي ساران صاحب او بعضې عالمان وایي نه دا همدقه دفن راغلی دي خو که صحابه دي نو یقیني تابعین راغلی دي چې صحابه او ملګري راغلي دي دا صحابه دلته راورسېدل چین ته صحابه تللي دي په چین کې د صحابه قبرونه راغلي دي کابل کې د صحابه قبرونه راغلي دي ټټه نوم هم چېرته اورېدلی دي هغې کې د صحابه قبرونه راغلي دي دلته لنډه خواته زمونږ ډېره اسماعیل خان کې د صحابه قبرونه راغلي دي د چین په آخري حدودو باندې د صحابه قبرونه راغلي دي روایاتو کې راځي نوم به تاسو اورېدلي عقبه ابن نافع ورته ویل کېږي څه وایي نوم یاد ساتئ ښه عقبه ابن نافع د زړه مریض راغلی
او ټول دنیا چې راجمع کې ټول دنیا چې راجمع کې دا 30,000 میل کې غیر چاپیره پرته راغلی دا هغه 1,00,000 میله مزل کړی 1,00,000 میله مزل نه مراد دا دی چې لا بړی یو علاقې ته بیا براغی بیا بلاړ بیا بلا عقبه ابن نافع صاحب 1,00,000 میله مزل کړی او زمونږ د مسلمانانو په دې طرف باندې یو اخیری ملک دی هغې ته مراکش وایي نوم ځان سره یاد ساتی څه وایي ته مراکش هغې باندې د دنیا سرحد ختمیږي او د هغې نه اخوا یو سمندر دی هغه سمندر ته بحیر اقیانوس وایي په دنیا کې یو څو غټې سمندرې دي یو ته بحر الکاهل وایي او یو ته بحیر اقیانوس وایي د بحیر اقیانوس په دې غاړه باندې اس ودرو وایي یا الله بیمار یم یا الله تعالی ستا د دین دپاره مې دا توره راوچته کړې ده او که ما ته دا پته لګېده چې د دې سمندر نه اخوا نور مخلوق موجود راغلی دی نو قسم دی ربه ستا په ذات باندې چې سره د بیمارۍ به ما هغه مخلوق ته ځان را رسولی او د لا اله الا الله محمد رسول الله دعوت به مې ورکړی داسې خلق راغلي نعمان ابن مقرن صاحب دوه غټ سوپر پاور راغلي و هغه زمانه کې سوپر پاور پکې نشته وایي ښه کېږې که نه سوپر پاور پکې نشته خو هغه لوی غټ طاقتونه راغلي لکه نن سبا چې امریکا تاسو وایي سوپر پاور غټ دوه طاقتونه راغلي یو ته به روم وي څه روم سلطنت الروم بنو اصفر به یې ورته وي او یو ته به ایرانیان وي څه به یې ورته وي فارس سلطنت فارس دا دوه طاقتونه راغلي دوی باندې چې کله دا خلک ورله دې خلکو ته به سپک کتل وي دا بدوان دي څه راغلي دي بدوان پیژنې کوچیان پیژنې خانه بدوش په عربو کې صرف دوه درې ښارونه راغلي یو مدینه وه چې نوم یې مدینه دی ښار یو مکه راغلی او یو صنعا عدن راغلی د دې نه ما سوا ښار نو چېرته په عربو کې ښار نو دا بدوان دي دا خو کډن خلک راغلي دي سپک پې کتل جټ پې ورته تاسو ورته په خپل اصطلاح کې څه وایئ جټ دغه خلک راپاڅېدل نعمان ابن مقرن چې دوه جنګونه یاد ساتئ ښه یو ته د یرموک جنګ ویل کېږي او یو ته د قادسیې جنګ ویل کېږي د یرموک جنګ دا رومیان ختم کړه یرموک په اردن کې دی او قادسیه که نوم هم چېرته اورېدلي دا نن سبا عراق کې ده دې د ایران فارسي سلطنت ختم کړه تاسو که چېرته نوم اورېدلي مدائن ورته ویل کېږي څه وایي ورته مدائن دا د دریې دجله په غاړه باندې دی صحابه چې کله ورخوشي شو نو د سمندر دې خوا ته چې ورسېدل دریاب او سمندر ځان له شیري دریاب ځان له شیري د دریاب غاړې ته چې ورسېدل نو د یو صحابي نه د ابو هريره صاحب نه یا په بل روایت کې د بل صحابي نه جام پرېوت اول خو په دې سمندر روان شو جام ته پرېوت جام ته چې پرېوت ټیټېده دا بل صحابي ورته وایي مه ټیټېږه دا کو ستا دا به راپسې په خپله درځي هغه جام به پسې په خپله باندې منډې وال چې کله دیو کتل چې دا داسې خلک دی وي دیوا آمدن دا څه دیوا آمدن فارسي چېرته ویلې ده که نه زما کاکا چېرته فارسي نه دی لیدلی نو څنګه دیوا آمدن دیوان راله څه راله دیوان روایات کې راځي نعمان ابن مقرن صاحب چې کله مدائن ته وردن نه شو شاهي تخت لګېدلی دی د غټو ایرانیانو دې ته به یې دارای اعظم وي نومونه ځان ته یاد سات دا هغه تخت و چې په دې باندې به بخت نصر ناست راغلی بخت نصر او دا هغه تخت راغلی چې په دې باندې به دارای اعظم ناست راغلی او دا هغه تخت چې په دې باندې به اولنی ذوالقرنین ناست راغلی د بابل تخت راغلی او د مدائن تخت راغلی بخت نصر تخت لوی دا خلک پې ناست وو بادشاهانو نوشیروان نوم کوم چېرته اورېدلی وي او د نوشیروان نه وروستو بیا خسرو پرویز ورته ویل کېږي تاسو خفه کېږئ مه خو چې د چا په نوم کې دا پرویز راځي نو بس څه جنجال پکې وي ګورې خفه کېږئ مه ګورې که د چا په نوم کې وي بس د خدای کار دی نو تاسو ولې بچولي نوم پرویز ایښوده پرویز داسې کس دی د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خط یې شلولی د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته خیرې کړي دي حضور صلی الله علیه وسلم خیرې الله تعالی قبول کړي دي خو تر پرویز و مکه ځای کې څه موده پس د خپل بچي د وجې نه خراب شوی و بچی هم بیا یو عجیبه واقعه کې لاړه ختم خو تخت ولاړ دی بادشاهان سرداران عمرا وزرا د بادشاه خواته ناست دي دا داسې غیر پروټوکول والا خلک وو غیر پروټوکول پېژنئ ساده سودا دا ډېرې ویتې چټې نه وي زده
نیزه راغستې وه زما د لاس کې چېرې دې ته عرضه وی رالل السلام علیکم. پخوا زمانه کې به بادشاهانو ته سجدې کولې. څه به یې کولې؟ سجدې. پرشي سلامونه به و. دا لاس پیدا شي اوچته و 11 کرته ځمکې نه به یې وړو او دا تندې به یې ټیټ کړي او دا چل دی کو دې ته به دوی څه وایي؟ پرشي سلام دی ورته وایي. دا به 11 کرته دې تندي له داخله وی هلکه دې سړي خو پروټوکول باندې دا دننه نه شو پرشي سلام یې ونه وی دا څوک دي؟ وی دا هغه بدوان دي چې د مکې نه راوتلي وي. لږ یې را دې خوا کې وي څه نه راغلي یې کارم څه راغلی دی؟ یو ډېره ښکلې جمله یې ورته ووایي چې د دنیا په تاریخ کې نن سبا د سرو زرو په اوبو باندې لیکلی کېږي خرجنا لخروج العباد من عبادة العباد الى عبادة رب العباد. تاسو خو ځان نه د دنیا خدایان جوړ کړي دي. څه د دنیا خدایان؟ دا خسرو پرویز دی او دا داری کوش دی او دا پلان کې کوش دی. اسې ویمه خو دا جالینوس غریب پکې بادشاه نه دی تېر شوی حکیم تېر شوی دی. خو تاسو خو ځان نه د دنیا خدایان جوړ کړي دي. دا پکې صدر صاحب دی او دا وزیر اعظم صاحب دی او دا پلان کې صاحب. تاسو ځان نه د دنیا خدایان جوړ کړي دي. دا مخلوق هم د ځان غلامان کړی دی. مونږ د دې دپاره راغلي وو چې دا مخلوق ستاسو د غلامۍ نه وباسو او د یو رب په غلامۍ کې نه یې وردننه کړو. دا څومره ښکلې ښایسته پیغام دا چې چا واورېده بس خلک هغلته روان شو. دا کیندوان واورېد چې مونږ د دې وډېرګانو نه خلاصېږو. دا کیسیان واورېد سیکان هغه زمانه کې نو. دا کیسیان واورېد دا کیندوان واورېد دا که فارسیان واورېد مزدکیان مجوسیان مې ورته وی. دې ټولو خلکو چې کله دا دعوت واورېده دا خلک او دا مخلوق ولې مسلمان شو؟ یو خو کردار سم راغلی او څو اصحاب القول و اصحاب الفعل و اصحاب القول نو چې به ډېر ښایسته تقریر به وکړو او نور څه اخوا دېخوا نو راغلی. دا اصحاب د څه راغلي چې به ورسره کېناستې د صحبت اثر به کېده. اصحاب القالو یوازې اصحاب القال نو راغلی او بل دا دعوت ډېر ښایسته و. د ټولې دنیا د نجات ذریعه ګرځېدله دا دعوت. خلک مسلمانان شو. دغه صحابه چې څنګه دا دنیا فتح کړې ده دغه شانتې علم تم توجه ورکړې ده. ګورئ علم یې داسې نه دی پرېښودل. حدیث فقه تفسیر څونه ما یتعلق بالعلوم چې هغه زمونږ د شریعت راغلي دي هغې کې انحماق کړی دی تر دې حده پورې چې الحمدلله دا علم مونږ ته راورسېد. دا مونږ له خپلو استادانو نه اخیستی دی. ستاسو که کلي کې خو چېرته جبرائیل علیه السلام د سهار په وخت کې نه را نازلېږي که نه وایې که نه مولیانو صاحبان سبق هم د جبرائیل علیه السلام نه زده کړی دی که د خپلو استادانو. په دې مېړو کلي کې خو چېرته اسرافیل علیه السلام نه را کوزېږي که نه نه دا مونږ له چا نه زده کړي استادانو. زمونږ استادانو تاسو له چا نه زده کړی دی؟ وایه خوله خوځوئ که نه استادانو نه مې زده کړی مولیانو نه مې زده کړی دی. مولیانو نه چې زده کړی دی نو چې د کوم مولا نه مې زده کړي هغه پسې به بیا خبرې کې د کوم مولا نه چې د دین زده کړی دی هغه پسې به بیا خبرې کې وایه که نه یا او یا نه که نه د کوم مولا پسې چې مصله باندې ولاړ هغه پسې به بیا چې د جومات ته وځي نو اپلتې غرې وی یا او یا نه او چې کوم مولا پسې الله اکبر وکړي او هغه چې الله اکبر نه کړي ستا هغه دادا دې پاسې د سجدې نه او هغه چې الله اکبر نه کړي ستا هغه دادا دې پاسې د رکوع نه ته چې د دې مولا سپکه بیانې یا د ده سره نفرت کې الله دې په امان کې وساته. داسې دې مجلس کې ما ته یو هم نه ښکاري الحمدلله. خو دا هسې خبره کوم ګورې ښه نو دا علم مونږ د چا نه اخیستی دی؟ د دې علماو نه دوی د استادانو نه تر دې حده پورې چې الحمدلله مونږ ته راورسېد. نو مولیانو تاسو هم الحمدلله دا علم د عوامو ته مقه شان رسوئ څنګه چې الله تعالی دا نور ستاسو په قلوبو کې پیدا کړی. دا یو نور دی دا یو خیر دی دا یو برکت دی دا یو عطای الهیه ده. دا عطای الهیه به دې قوم ته دې ماشومانو ته دې بچو ته مقه شانتې رسوئ څنګه چې دا انعام الله تعالی په تاسو باندې کړی دی. الله هم په دواړه جانه خوشحاله کړه د تکلیف و مصیبت نه الله په امان کې وساته. دا ماشومان هم الله تعالی نیکبخته کړه د مدرسه او د درس کې الله خیر واچوه او الله تعالی مریضانو له شفا کامله عاجل ورکړه. نور او پسې څه شته که دعا وکړم؟ اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
یا الله پاکا د دې اعمالو د خاطر ته مونږ راضي شي. یا رب کریم د دې ناست خیر او برکت مونږ په آخرت کې نه راکړي. یا رب کریم د هر قسمه تکلیفونو نه، مصیبتونو نه، شرونو نه، فتنو نه، بیمارونو مونږ ټول په شریکه په امان کې اوسات. یا رب کریم چې څه ګناهونه هم کړي دي هغه راته معاف کړي، د نور ګناهونو هم په امان کې اوسات. یا رب کریم که بعضې ځایونه وي هغې کې جنجالونه وي، یا بیماری وي، یا د معیشت تکلیف وي، یا قرضونه وي، یا مقدمې وي، یا سنور خصومات وي، نزاعات وي، یا الله تعالی دا نزاعات دا خصومات دا په خپل قدرت باندې ختم کړي. یا رب کریم دې کلي کې خیر او برکتونه واچي. رب کریم په دې کلي کې خیر او برکت، اتفاق او اتحاد دیات کې، او یا الله تعالی دا خلق د توڑنا، اور رب کریم دا خلق د فساد او د شر نه په امان کې اوسات. رب کریم سونه مسلمانان چې دي د موجوده بیماریو په امان کې اوساته، خصوصا زموږ وطن د موجوده بیماریو سره د ټولو عام مسلمانانو په امان کې اوسات. یا رب کریم علم نافع کامل سره د ورا، سره د تقوا، سره د صحیح قاعده زموږ نصیب کې. یا رب کریم د موانع او د علم نم په امان کې اوساته، او یا الله تعالی هغه آلات چې هغه جلب العلم کې هغه زموږ نصیب. یا الله ماشومانو ته خیر پېښ کړي، زنانو ته خیر پېښ کړي، عالمان قاریان حافظانو ته خیر پېښ کړي، اریان تبلیغیان صوفیو ته خیر پېښ کړي. مخامخ چې څونه ډله ناسته را، یا الله دا په جومات کې مونږ علماء ته ناستي، دا ښه خلک دي، نیکان خلک دي، مونږ شهادت کوو که دا نیکان خلک نو، ښه خلک نو، نو دې جومات کې زمونږ خبرو ته نه کېناستل. یا الله تعالی د دې ناستې را برکته د دوی په کورونو کې خیرونه او برکتونه واچي. قلوب یا الله تعالی روښانه کې، د قبر د عذاب نه په امان کې وساتې، د ځان کدن د سختۍ نه په امان کې وساتې. عظیم نعمت چې هغه ستا رضا رضا زموږ د ټولو نصیب کې، د جهنم نه په امان کې وساتې. جنت کې راله ښایسته مزېدار ځای راکې، جمعي د قلب جمعیت هم نصیب کې، د انتشار او د ټینشن د دماغو نه په امان کې وسات. وطن ته خیر پېښ کې. یا رب کریم معیشت یې ښه کې. یا الله تعالی د قرضونه کوي نو ختمې کې، او که مصنوعي قرضې وي په موږ باندې مسلط شوي وي د بار نه، یا الله تعالی رفع دفع کړي. یا الله تعالی د دشمن د دین نه موږ ټول په شریکه په امان کې وساتې. یا الله زموږ د وطن چې څوک دشمنان دي، که هغه امریکا ده او که هغه هندوستان دی، یا الله تعالی د هغوی شر هغوی طرف ته واپس کړي او موږ ته په امان کې وسات. یا الله افغانستان کې علما او قاریان او حافظان او طالبانو له فتح ورکړي. یا الله تعالی په عراق کې، په شام کې مسلمانانو له فتح ورکړي. یا الله تعالی د مسلمانانو د عزت او د غیرت یو ځای چې هغې ته بیت المقدس، بیت المقدس وایي، دا واپس د مسلمانانو لاسته راول. په پاکستان کې د شریعت نظام راولي رب کریمه، عمومي مسلمانان د هر قسمه فتنو نه په امان کې وساتې. ایمان تم خیر پېښ کې، د اسلام جون را نصیب کې، د بیمانۍ نه په امان کې وساتې، چې درځي دا کلمه نصیب کړي، چې ټول درځو دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله.